قرآن کی ہدایت بھول گئے، سنت کی فضیلت بھول گئے، افسوس کہ ہم رفتہ رفتہ احکام شریعت بھول گئے۔ میدان میں نکل او مدینه منوره چې نن دا د مدینه منورې کلی دی، مخامخ بلډینګانو کې کار کوو او دغلته اخوا دغه مخامخ چې دی زه تاسو ته اوس ښیم مسجد قبا هم دغلته دی، خو دا چې دی نو دی د خیره سره کلی دی. او په دویمه ویډیو کې زه تاسو سره مدینې زیارت هم ښیم، خو مدینې منارې ښه ښکاري، خو زما سره کیمره دومره زوم نشته چې دی تاسو ته وښیم. بادل نے گرجنا چھوڑ دیا، شاہین نے جھپٹنا چھوڑ دیا، سب شیر شجاعت بھول گئے، کیوں آپ نے خنجر پھینک دیا، کیوں آپ نے نیزہ توڑ دیا، کیوں آپ مسلمان ہو کر بھی شمشیر سے رغبت بھول گئے، کیوں سارے فضیلے ٹوٹ گئے، کیوں دشمن سر پر آ پہنچا، کیوں آپ بنے آرام طلب، کیوں شوق شہادت بھول گئے، میدان میں جانا سنت ہے، تلوار چلانا سنت ہے، اور زخم بھی کھانا سنت ہے، کیوں آپ یہ سنت بھول گئے، کشمیر کی ماں بہنوں کی فریاد سنے تو کون سنے، اس دیس کے لیڈر یورپ میں اعلی سماعت بھول گئے، قرآن کی ہدایت بھول گئے، سنت کی فضیلت